خان سیب نه دی. آه خان سیب بخیر راغلی. آه بخیر. څنګه خان سیب خی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خان سیب خی؟ شکر دی خپل خی. الحمدلله. ټنګ دې سکل خان سیب چې پیدل رواني. ټنګ خو می دیره کې ودرولا. او دې سره غاړې تر وتم. په دې پیدل پیدل دم مال چې غاړې کې لاړ شم لغمان شریف ته. ښه. هو. زه ورځم. څه کې ته؟ بس ولا وزګار یم. ښه چې کار نه لري زما سره لاړ شم لغمان شریف ته. ښه ښه چکر ومه او سات به دې تیر شي. خو ملک صاحب زه کله غاړې کې تللی نه یم کنه. و ساده سړی راځه نن به ما سره لاړ شي کنه پکې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاد لغمان شریف ته دی. لغمان شریف ته. کیا؟ اکین. وي وي موري وي ودرا ماما ودرا بس دي وي وي موري اورور ولي يا استاذ وي وي ودرا ماما بس دي ودرا وي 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 موري وي وي اورورا دا چې شه تازه سره راوسته لکه چې په اول ځل په ګاډي کې ناشته استاد دی غاړي ته ودرې ګیرا دی غاړي ته ودرې ګا اورورا دا څه کیږي دا مې ملګری دی که تاسو اجازه را کوي نو زی دا ته چپ کوي شم ته خو مونږ ته غوونه خوړل کدا کار دوه کډې غټه مهرباني بای ترازه تاسو ودرې ګی استاد ته زه استاد ګاډي چالان کې چیزو استاد یو منټ صبر وکړه ورور په دې کار کې څه حکمت و دا زما ملګری دې څنګه لیکنه ملګری دې مخ کې د ډوبېدو درد نو سکلې او د موټر د سلامتیا په قدر نه پوهېدو د سلامتیا په قدر هغه څوک پوهېږي چې مخ کې دردونو او مصیبتونو سره مخ شوی استاد ګاډي چالان کې چیزو د ویډیو نه مخالف عم پوهاوی وو.